بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د سیکنډ ایئر د کیمستري هایدروکاربن چپټر م سٹارټ کړو. په دې هایدروکاربن چپټر کې نننې چې کوم ویډیو لیکچر دی دا زموږ سره دی ریلیټیو سټیبিলিټي اف الکینز، یعنی د الکینز به ریلیټیو سټیبিলিټي وایي. آیا د الکین ټوټلی زموږ سره مور ریاکټیو دي کنا سب کې مور ریاکټیو دی او سب کې لیس ریاکټیو؟ یعنی زما د دې خبرې مقصد دا دی چې زموږ سره موږ ریلیټیو سټیبিলিټي اف الکین به ذکر کوو، خو دا به موږ د نورو الکین سره د دې په کمپیریزن کې دا خبره کوو. یعنی دوه یا د دوه نه سوا الکین به موږ راغستي وي او د دې به موږ کمپیریزن کوو چې which one is more زموږ سره سره مور زموږ سره سټیبل دی، کوم یو زموږ سره ډیر زیات سټیبل او کوم زموږ سره لیس سټیبل دی او ولې سټیبل. ٹھیک شو؟ نو stability of alkenes depend upon stability of alkenes چې کوم دی دا ډیپینډ کوي په چا باندې ډیپینډ کوي؟ اولنی نمبر چې کوم پوینټ دی پوزیشن اف ډبل بانډز، د ډبل بانډز چې کوم پوزیشن دی په دې باندې ډیپینډ کوي. څنګه د ډبل بانډز چې کوم پوزیشن دی اگزامپل کې ایکسپلین کوم. یو زموږ سره دی ټرمینل الکینز. ټرمینل الکینز زموږ سره هر هغه الکینز وي چې په کوم الکینز کې په اینډ کې په سایډ کې ډبل بانډ موجود وي. لکه فار ایگزامپل زموږ سره بیوټین دی، په بیوټین کې زموږ سره په دې بیوټین کې دا ډبل بانډ چې کوم دی دا په سایډ کې دی. نو دس ټایپ اف الکین ته موږ ټرمینل الکینز وایو. د ټرمینل الکینز ته ون الکین هم وایي. اصل کې دا 4 کاربن کنټینینګ کمپاوند دی، نو دې ته موږ ون بیوټین نوم هم ورکولی شو. ټرمینل څه ته وایي؟ سایډ ته وایي، اینډ ته وایي. ټیک شو؟ نو په اینډ کې چې کوم ډبل بانډ دی اول موږ دا ذکر کو چې پوزیشن اف ډبل بانډ. مقصد د دې دا نه چې د ډبل بانډ پوزیشن چینج شي د سره په سټیبিলিټي کې څه چینج راځي. یس، څنګه راځي؟ ګوره دا زموږ سره ټرمینل الکین شو. بیا زموږ سره نان ټرمینل الکین. نان ټرمینل الکینز ته موږ یو بل نوم هم وایو، میډل الکینز ورته هم وایو. نان ټرمینل الکینز څه وایي؟ چې دا به داسې الکینز وي چې په دې کې به ډبل بانډ موجود وي، خو دغه ډبل بانډ به په میډل کې وي، دا به سایډ ته نه وي، ځکه ورته نان ټرمینل الکینز وایي. لکه فار ایگزامپل سیم ټو سیم ایگزامپل مې راغستی، خو دلته بانډ په سایډ کې دی او دلته بانډ په میډل کې دی. مقصد دا دی کاربن اټمونه پکې سیم دي. ٹھیک شو؟ دا زموږ سره سره CH3 دی، CH ډبل بانډ CH3 CH دا زموږ سره یو نان ټرمینل الکین دی. که فرض که موږ وګورو په دې نان ټرمینل الکین کې موږ ډبل بانډ ته وګورو، نو دا ډبل بانډ په څه کې دی؟ په میډل کې دی، په منځ کې دی، ځکه ورته میډل الکینز ورته وایي. مینز دا الکینز چې کوم دی په دې کې چې دا کوم ډبل بانډ دی دا په میډل کې دی، ځکه میډل الکینز نوم ورته ورکولی کی. منګه دا خبره ایکسپلین کړه چې پوزیشن اف ډبل بانډ. نو پوزیشن اف ډبل بانډ که پرس که منګه وګورو دې له منګه نمبرینګ ورکو، دا 1 شو، دا 2 شو، دا 3 شو، دا 4 شو، دا 1 شو، دا 2 شو، دا 3 شو، دا 4 شو. دلته که فرض که منګه وګورو په 1 پوزیشن باندې دا وګورئ ډبل بانډ موجود دی. که فرض که دلته موږ وګورو په 2 پوزیشن باندې دا وګورئ ډبل بانډ موجود دی. مقصد د دې دا نه چې زموږ سره پوزیشن اف ډبل بانډ کې چینج راغی. مخکې په 1 پوزیشن باندې و په ټرمینل الکین کې، اوس په منځ کې شو، موږ ته میډل الکین وایو. نو آیا د دې په د سټیبিলিټي د دې په ریاکټیویټي څه فرق پرېوتو؟ هیڅ. سبوی ټرمینل الکین چې کوم دی، چې کوم سایډ الکینز دي آر مور ریاکټیو، دا به مور ریاکټیو وي دین میډل یا نان ټرمینل الکین. چې کوم زموږ سره ټرمینل الکین دي، دا ټرمینل الکین زموږ سره دا بره دي کنه، دا به زموږ سره سوي مور ریاکټیو وي، دا به ډیر زیات ریاکشن کوي. د څه د وجې نه؟ د ډبل بانډ د پوزیشن د وجې نه دا به مور ریاکټیو وي او دا به زموږ سره سوي لیس ریاکټیو وي. څه به وي؟ لیس ریاکټیو وي. اوس یو امپورټنټ کوېسچن دلته ارایز کیږي چې ریاکټیویټي او د سټیبিলিټي کوم ریلیشن دی؟ د ریاکټیویټي او د سټیبিলিټي زموږ سره انورس ریلیشن دی. چې کوم زموږ سره مور ریاکټیو دا به زموږ سره لیس سټیبل وي، او چې کوم زموږ سره مور سټیبل وو دا به زموږ سره لیس ریاکټیو وي. نو دا د دې هغه ریلیشن پکې هم زموږ سره څه شو؟ ظاهر شو. دا پوینټ ذهن کې نوٹ.
دویم نمبر زموږ سره سره نمبر and nature of attached substituent substituent موږ څه ته وایو substituent موږ groups ته وایو څه ته موږ وایو groups ته وایو یعنی د دې خبرې مقصد دا دی که فار ایگزامپل زموږ سره یو الکین و په دې یو الکین کې په دوه کې یو ډبل بانډ په یو اولنی کې سټرکچر کې هم یو بانډ پر دویم نمبر سټرکچر کې هم یو ډبل بانډ صرف یو ډبل بانډ په دوه کې موجود و د یو ته زموږ سره ګروپ ډیر اٹیچ وو او د بل ته زموږ سره ګروپ نو اٹیچ وو نو چې کوم ته سبسټیټیوئنټ مقصد ګروپ دی دا سبسټیټیوئنټ وته مور اٹیچ وو ډیر زیات اٹیچ وو هغه عمره به داسې وي هغه عمره به دا مور سټیبل وي هغه عمره به داسې وي هغه عمره به دا مور سټیبل وي ټیک شو دریم نمبر پوینټ پکې دا دی دریم نمبر پوینټ پکې دا نه چې ریلیټیو پوزیشن اف سبسټیټیوئنټ آن د ډبل بانډډ کاربن اټم یا سنگل بانډډ کاربن اټم زموږ سره چې کوم سبسټیټیوئنټ دی د دې سبسټیټیوئنټ د تاسو ګروپ نوم ورکولای شي میز ګروپ ورته ویلی شي دا کوم ګروپ چې دی دا کوم سبسټیټیوئنټ چې دی دا چې کوم کاربن چین ته اٹیچ دی لکه فار ایگزامپل زه درته یو ایگزامپل دلته ولیکم فار ایگزامپل زموږ سره CH2 CH3 دی دلته زموږ سره CH3 ټیک شو دا زموږ سره CH2 شو دا زموږ سره CH3 شو دا زموږ سره CH2 شو او دا زموږ سره CH3 شو ټیک شو ها په دې کې فار ایگزامپل زه دا وایم چې په دې کې ډبل بانډ دا CH2 شو ګروپ دلته دا ډبل بانډ هغه دی وګورئ دا سبسټیټیوئنټ چې کوم دی سبسټیټیوئنټ وي دا ته یو ته ګروپ وي دا سبسټیټیوئنټ وګورئ دا 1 شو دا 2 شو دا 3 شو دا 4 شو دا 5 شو دلته سبسټیټیوئنټ په دې دغه کې چې کوم ډبل بانډ په دې سټریټ چین کې دغه تر سبسټیټیوئنټ دغه سټریټ چین کې دا سبسټیټیوئنټ په 4 پوزیشن اٹیچ دی او که فرض کا دا سبسټیټیوئنټ د یو نه سیوا کېدو په بر نمبر کې موږ دا خبره وکړه که سبسټیټیوئنټ دا یو دی که فرض کا دوه کېدو نو دا به مور ریاکټیو کی که فرض کا اوس دا یو سبسټیټیوئنټ ز اٹیچ کم په دې ځای کې ټیک شو دلته ما اٹیچ کو چې دا اٹیچ شو CH3 ما دلته اٹیچ نو ګوري the relative position of a substitution on double bonded carbon atom more double bonded more زموږ سره بسې more stable وي لکه فار ایگزامپل زموږ سره دا ډبل بانډ سیواو ټیک شو لکه فار ایگزامپل یو کمپاوند دی چې په کم کمپاوند کې کم مالیکول کې زموږ سره د یو نه سیوا ډبل بانډونه راتلو نو هغه به زموږ سره سوي مور سټیبل وي چې د یو نه سیوا ډبل بانډ او چې د یو نه سیوا سبسټیټیوئنټ لکه دلته یو دی ما دوه اټیچ کو نو دا به زموږ سره سوي مور سټیبل وي ایز کمپیر ټو ون سبسټیټیوئنټ دا پوینټ یا ساتل ټیک شو ها دا زموږ سره سو پوینټ نمبر دا پوینټ نمبر زموږ سره سره ها relative position of a substitution خا پوینټ نمبر 3 relative position of substitution مقصد دا نه چې کله د substitution position چینج کړو نو دې سره سره با سچل کیږي د دې په دې سټیبিলিټي کې به هم چینج راتلی شي ها دې زموږ سره سره مور ډبل بانډ اور مور سټیبل 4 نمبر پوینټ دا نه که فرض کا زموږ سره په دې کې بانډونه سیواو لکه فار ایگزامپل یو ایگزامپل زه تاسو را درکوم هغه ایگزامپل زموږ سره دا دی لکه څنګه زموږ سره بانډونه سیو زموږ سره دا CH2 دی ډبل بانډ CH او دا زموږ سره CH2 شو دا زموږ سره یو کمپاوند دی او دا زموږ سره بل یو کمپاوند دی CH2 ډبل بانډ C او CH2 ډبل بانډ ټیک شو دلته وګورئ دلته ډبل بانډ زموږ سره سودي یو دی دلته ډبل بانډونه زموږ سره سودي دوه دي نو as compared to this molecule دا مالیکول چې کوم دی دا مور سټیبل دی ځکه چې موږ دا خبره وکړه چې ډبل بانډ په کې سیواو نو دا ډبل بانډ به څه کوي ډیلوکلایزیشن کوي نو چې څومره ډبل بانډونه سیوایي پای الکترون په کې سیوایي دغه پای الکترون ډیلوکلایزیشن کوي په سټرکچر کې د څه د وجې نه چې دا ځان څه کوي دا ځان سټیبل کوي سټیبিলিټي د وجې نه دا څه کوي ډیلوکلایزیشن کوي دا پوینټ ها بیا زموږ سره سره heat of combustion what is mean by heat of combustion یو last number چې کوم پوینټ دی په heat of combustion په ذریعہ باندې موږ هم دا معلومول شو چې which one is more stable which one is less stable دا غره ته heat of combustion موږ څه ته وایو when heat is released during combustion reaction چې زموږ سره combustion reaction کې combustion reaction زموږ سره exothermic reaction دي او چې کله دا reaction کیږي نو په دې کې به heat څه کیږي heat release کیږي نو this type of دغه ته موږ څه وایو this type of دغه ته موږ څه وایو heat of combustion ورته وایي څه ورته وایو heat of combustion وایي یعنی heat release کیږي نو release of heat in so during in combustion reaction is called heat of combustion دي ته موږ heat of combustion وایو ها اوس یو ایگزامپل وایو چې آیا موږ یو کمپاوند راوخلو او دې کمپاوند له موږ هیټ ورکو
موږ ته به د هیټ نه څنګه پته لګي چې دا لیس سټیبل دی که مور سټیبل دی. فار ایگزامپل زمونږ سره CH3 CH2 CH C ډبل بانډ CH2 دا زمونږ سره یو کمپاوند دی او دې کمپاوند ته 1 بیوټین موږ وایو. څه ورته موږ وایو؟ 1 بیوټین. مقصد دا دی چې دا زمونږ سره ټرمینل الکین دی. د ټرمینل الکین زمونږ سره څه دی چې کله د دې کمبشن کیږي نو دا 4 مول اف کاربن ډای اکساید پروډوس کوي، 4 مول اف واټر پروډوس کوي او د دې سره سره ماینس 27-19 کیجی پر مول دومره انرژي څه کوي؟ دومره انرژي ریلیز کوي. دومره انرژي څه کوي؟ دومره انرژي ریلیز کوي. اوس که فار ایگزامپل موږ دا په کمپیریزن کې واخلو، په کمپیریزن کې زموږ سره فار ایگزامپل دا دی نو دلته زموږ سره څه دلته زموږ سره که فرض که موږ وګورو دا به څه پروډوس کوي؟ کاربن ډای اکساید به پروډوس کوي 4 مول، واټر به پروډوس کوي، خو د دې نه به انرژي څه وي؟ د دې نه به انرژي کمه وي. د دې زموږ سره 27-19 دی نو د دې به 27 تقریبا 27-19 یا 27 دا به وي 27-15 خواوشه یا 27-14 یا 27 دغه شان دې ته د دې نه به کم وي. د دې نه به څه د دې نه به کم وي. د دې خبرې مقصد څه دی؟ د دې خبرې مقصد دا دی چې زموږ سره نان ټرمینل چې کوم الکین دی نو هغې چې موږ کله کمبشن کوو نو دا به مور هیټ ریلیز کوي او چې کله مور هیټ ریلیز کوي د دې خبرې مقصد دا دی چې دا لیس سټیبل دی. نو دا زموږ سره لیس سټیبل وي څوک دا ټرمینل الکین د چا نه د نان ټرمینل الکین نه. دا پوهیږئ اصل ٹھیک شو. ښه اوس موږ ورسره د دې کمپیریزن کوو د بره سره. ٹھیک شو. هغه زموږ سره دا دی چې زموږ سره سی ډبل بانډ سی کاربن او کاربن په منځ کې ډبل بانډ دی. دې سایډ ته او دې سایډ ته هایدروجن موجود دي او دې سایډ ته او دې سایډ ته زموږ سره څه موجود دي؟ CH3 ګروپونه اټیچ دي. ها که فرض کا زموږ سره کاربن کاربن ډبل بانډ یو سایډ ته سیم ګروپس اټیچ او د بل سایډ ته سیم ګروپ اټیچ نو دې ته موږ څه وایو؟ دس ټایپ اف کمپاوند ته موږ سی سایډ وایو. نو زموږ سره 1 2 3 4 سی سایډ 2 بیوټین دی یا ورته موږ څه وایو؟ سیس 2 بیوټین. شارټلی ورته موږ څه وایو؟ سیس 2 بیوټین. نو دا زموږ سره سیس 2 بیوټین دی. که فرض کا سیس 2 بیوټین لمن کمبشن ریاکشن کوو موږ ولا هیټ ورکو نو دا به 4 مول زموږ سره څه پروډوس کوي؟ کاربن ډای اکساید پروډوس کوي. د دې سره سره 4 مول به واټر پروډوس کوي او د دې سره سره تقریبا 27 ماینس 27 12 کیجی پر مول دومره انرژي دومره هیټ به دا څه کوي؟ دومره هیټ به دا ریلیز کوي. چې دومره هیټ دا ریلیز کوي نو ګورئ که فرض که موږ وګورو ډاون داسې راځو نو د هیټ چې کوم ریلیز دی دا ورو ته ورو څه کېږي؟ کمیږي. د دې خبرې مقصد دا دی چې سیساید 2 بیوټین یا سیس 2 بیوټین دا مور سټیبل دی د چا نه؟ د 2 بیوټین نه یعنې د میډل بیوټین نه. د چا نه؟ د میډل بیوټین نه یا نان ټرمینل بیوټین چې ورته وایي. او یا داسې هم ویلی شي د دې دواړو نه زموږ سره څه دی؟ دا مور سټیبل دی. موږ ته د څه نه پته ولګېده؟ د هیټ اف کمبشن نه موږ ته پته ولګېده. ټیک شو. ها بل داسې هم راتلی شي چې سی ډبل بانډ سی ډبل بانډ یعنې کاربن ډبل بانډ کاربن د دې نه دا چې کوم دی دا CH3 دا یو سایډ ته دی او دا بل CH3 چې کوم دی دا بل ګروپ چې کوم دی دا بل سایډ ته مینز دا ګروپونه اپوزیټ سایډ ته دي. نو چې ګروپونه زموږ سره کله اپوزیټ سایډ ته وي نو دس ټایپ اف مالیکول ته موږ څه وایو؟ دس ټایپ اف مالیکول ته موږ ټرانسایډ وایو. څه وایو؟ ټرانسایډ 2 بیوټین دی. نو دا زموږ سره ټرانسایډ 2 بیوټین دی. ٹھیک شو. که فرض کا موږ د ټرانسایډ 2 بیوټین ذکر وکړو نو وګورئ دلته د پوزیشن اف سبسټیټیوشن دلته په یو ځای باندې دلته پوزیشن اف سبسټیټیوشن چې کوم دی هغه جدا دی. دلته پوزیشن اف ډبل بانډ په یو ځای دی، دلته پوزیشن اف ډبل بانډ په بل ځای کې دی. نو موږ دا خبره کړې چې پوزیشن اف ډبل بانډ چینج کیږي هم سټیبیلیټي ورسره راځي. سټیبیلیټي به یا کمیږي یا به سیوا کیږي. او که فرض کا د سبسټیټیوشن چې کمپوزیشن دی په هغه کې چینج راځي د هغې د وجې نه هم زموږ سره سټیبیلیټي یا کمیږي او یا به سیوا کیږي. ټیک شو. ها نو چې کله موږ دې ته یا بل نوم څه وایو؟ ټرانس 2 بیوټین ورته وایي. څه ورته وایي؟ ټرانس 2 بیوټین ورته وایي. ټرانس 2 بیوټین یا ټرانسایډ 2 بیوټین. چې کله دې له موږ هیټ ورکو چې هیټ ولا موږ ورکو دې ته موږ دا څه دغه کوي 4 مول اف کاربن ډای اکساید ریلیز کوي. څه ریلیز کوي؟ 4 مول اف کاربن ډای اکساید. د دې سره سره 4 مول اف واټر ریلیز کوي او د دې سره سره موږ سره څومره ماینس 27.07 کیجی پر مول دومره انرژي دا څه کوي؟ دومره انرژي دا ریلیز کوي. دومره انرژي دا څه کوي؟
دومره انرژي دا ریلیز کوي. نو د دې امپورټنت خبره دا ده چې زمونږ سره دا خبره یاد ساتئ. ګوره اصل کې کمپیریزن ستاسو په بوک کې د دې ورکړی دی او بل پکې یو کمپاوند دی. دا کمپاوند پکې نشته. ټیک شو. نو موږ به کمپیریزن د دې کوو مینز دا لیس سټیبل دی د دې نه یا دا مور سټیبل دی د دې نه. نو دلته زموږ سره -2707 kg پر مول دومره هیټ ریلیز شو. نو دا هیټ که فرض که موږ وګورو د دې نه هم کم دی، که فرض که دا هیټ وګورو د دې نه هم کم دی، چې څومره هیټ کم ریلیز کېدو د دې خبرې مقصد دا دی چې د دې سره هیټ کم دی او چې کله ورسره هیټ کم وي هغه زموږ سره مور سټیبل وي. نو دا چې کم دی دا مور سټیبل دی یعنې ټرانس 2 بیوټین دا مور سټیبل دی د چا نه د سیس 2 بیوټین نه او بل د چا نه د 1 بیوټین نه یا د ټرمینل بیوټین نه زموږ سره مور سټیبل. بل زموږ سره یو بل کمپاوند دی دا زموږ سره 4 نمبر اگزامپل شو. ټیک شو. دا زموږ سره څوم نمبر اگزامپل شو 4 نمبر CH3 کاربن دی C ډبل بانډ CH2 دی او دې سره زموږ سره CH3 دی. دې ته 2 میثایلین سو نه 2 میثایلین پروپین وته وي یا وته آیسو بیوټایلین وته هم وي. آیسو بیوټایلین یا 2 میثایلین پروپین دا ورته هم وي دوه نه وته وي. ټیک شو. چې کله د دې موږ کمبشن کوو نو دا 4 مول اف کاربن ډای اکساید پروډوس کوي. د دې سره 4 مول اف واټر پروډوس کوي. ټول زموږ سره 4 مول اف کاربن ډای اکساید او 4 مول اف واټر پروډوس کوي. خو صرف هیټ اف څه شی دی هیټ اف چې کم زموږ سره کم ریلیز دی چې کم ریلیز هیټ دی هغه زموږ سره هغه پای کې ډیفرنس دی. نو ریلیز هیټ زموږ سره دومره دلته څومره دی 2703 kg پر مول -2703 kg پر مول. دلته را ماینس موږ ته انډیکیټ کوي څه ریلیز موږ ته دلته انډیکیټ کوي. دا پوینټ ذهن کې کېدو. ها نو د ټولو نه کم هیټ زموږ سره د چا دی د 2 میثایلین پروپین یا ته آیسو بیوټایلین وایي. ټیک شو. وایي دلته ډبل بانډ پوزیشن کې چینج راځي یا چې کوم سبسټیچوینټ دی د هغې کې چینج راځي یا په ډبل بانډ چې کوم پوزیشن دی په هغې کې چینج راځي. ټیک شو. نو د دې د وجې نه د مالیکول سټیبیلیټي راځي. نو 2 میثایلین پروپین یا آیسو زموږ سره آیسو بیوټایلین دا زموږ سره مور سټیبل دی د چا نه د ټرانس 2 بیوټین نه هم مور سټیبل دی او ډیر زیات سټیبل دی د چا نه د سیس 2 بیوټین نه د دې هم سټیبل دی او د 1 بیوټین یعنی ټرمینل بیوټین نه هم زموږ سره سټیبل دی. دا زموږ سره څو اگزامپل وو د چا د ریلیټیو سټیبیلیټي اف الکین حواله سره چې کوم به مور سټیبل وي چې کوم ډیر زیات سټیبل وو هغه به هیټ کم ریلیز کوي او چې کوم لږ سټیبل وو هغه به هیټ ډیر ریلیز کوي.